دلته ملم جبا او جبا کنه دا جبا ورته وې دی زیتا سپینې اوبو اشاړې دغه ټولو ملګرو ډیره زیاته مننه کوم نور خیال ستا مننه مشال ورور هم مننه او په تیره باندې د انجینیر مومن خان ورور ډیره زیاته مننه چې دغه شاعران ملګري په دې غریزه سیمه کې راټول کړل او موږ ډیر خواږه شعرونه واورېدل او دلته د ماشومان راغلي دي د لوی راغلي دي ماشومان په ځمکه ناست دي ځوانان ولاړ دي او مشران ناست دي نو دا ډیر زیات خوند کوي نو انجینیر صاحب ستاسو بیا کور ودان وي او الله دې تاسو شاندګي خلک زموږ په ټولنه کې پیدا کړي چې داسې په پرته سیمه کې او لرې سیمه کې دومره خوندورې غونډې راجوړي کړي او شاعران راوبلي ډېره زیاته مننه شعرونه به درته ووایم او دغه یو دوه درې شعر چې دلته ښه ډاډه راځه او شپې کوه ما سره چې ګرځې نو مزې کوه دلته ښه ډاډه راځه او شپې کوه ما سره چې ګرځې نو مزې کوه خپل زړه چې دې څه غواړي هغه کوه ما ته د ملا شان مسلې کوه دلته ښه ډاډه راځه او شپې کوه ما سره چې ګرځې نو مزې کوه خپل زړه چې دې څه غواړي هغه کوه ما ته د ملا شان مسلې کوه او پاک دې که دا ذهن د ګندونو نه وروسته بیا طواف یې د کعبې کوه او دغه غزل دغه یو څو شعر دي چې هغه چې ما به یې څارلې لارې نن یې په ما پسې کتلې لارې هغه چې ما به یې څارلې لارې نن یې په ما پسې کتلې لارې خدای په دې سړېدن څه شوي وو چې په بڼو یې پاکولې لارې او ښه ده چې راغلې زه درتلمه درله په زړه مې ستا راورېدلې لارې ښه ده چې راغلې زه درتلمه درله په زړه مې ستا راورېدلې لارې په لار د مینې سرخوږې مه کوه نیازکه دا دي رسېدلې لارې نیازکه دا د ماشومان وګوره بلورو والا شعرونه دي ته وګوره ولې نه هغه به ورته ووایم د هغې نه وړاندې به ورته دغه یو غزل ووایم چې دغې ملګري هم دغه څو شعره پکې حسین راوستي و دغه به ووایم چې څنګه چې د زما نه زړه تور شوی دی داسې مې د ستا نه زړه تور شوی دی هغه یو سړي چې دردولی یم اوس مې له هر چا نه زړه تور شوی دی او ما ته وایي یو صفه زړه بل سکې ستا نه مې بې ایمانه زړه تور شوی دی ما ته وایي یو صفه زړه بل سکې ستا نه مې بې ایمانه زړه تور شوی دی اوس ته زړګې صبر که زمانه ته اوس مې ستا د خوا نه زړه تور شوی دی او خپل زړه مې نیازکه خوراک شوی دی اوس مې له خپل ځان نه زړه تور شوی دی او د بلورو والا به دغه ووایم چې انجینیر صاحب ما به د هر چا نه ګټل بلوري خو یو پتا به مې بیلل بلوري د هغې وخت نه زه مین یم پتا دواړو یو ځای چې به کول بلوري ستا د دې ډکې خولې خندا دپاره ما به په قص پتا بیلل بلوري څنګ په بانه به رانږدې شوې راته ما چې به کله شمارول بلوري ستا نه بهیر وي ما ته یاد دي ګرانه تا به ژړل تا به غوښتل بلوري نن مې په ډېره موده پس ولیدو چا چې به ما نه پټول بلوري نن مې په ډېره موده پس ولیدو چا چې به ما نه پټول بلوري ورپه یاد شوي دي زاړه یادونه هغه سړي نن ښکلول بلوري چې به خفه شومه نیازکه ستا نه تا به په روغه کې راوړل بلوري بیخو ما را لاړمه داسې مې دوه درې شعرې دي بیا د مشال ورور غوښتنه پوره کومه بیخو ما را لاړمه ونېګاره لاړمه اور دې په تا پورې شي ستا د ښاره لاړمه ستا نه زړه راټول کمه دا د یاره لاړمه زه د ژوند په دشته کې بې سینګاره زه د ژوند په دشته کې بې بهاره لاړمه زه په خپل نیازک پسې بې سینګاره لاړمه او مشال ورور دغه یو څو شعره دغه دي چې بې قراره به وده شو بې له یاره به وده شو بې قراره به وده شو بې له یاره به وده شو لا خو شپه په سر پرته ده په قلاره به وده شو لا خو شپه په سر پرته ده په قلاره به وده شو ستا د ښار په پټپاتونو ستا لپاره به وده شو ما ته اوږد مزل پروت دی زو په لاره به وده شو بېروزګاره ښار ته راشو بېروزګاره به وده شو ساقي تریو تندې نیولې بې خماره به وده شو ستا منمه خو نیازکه لږ بیداره به وده شو بس دغه اخرنی یو څو شعره د مازدیګر ماښام ته غاړې وځي نو دغه یو څو شعرونه دي چې بې خماره ماښامې دی او دته به دغه بیا په تلو تلو کې ویم زه
بی خماره ما خامې دی څه بېکاره ما خامې دی ما نه کلک لاسونه تاو کا خوږه یاره ما خامې دی ستا دعا د خوږې مورې خوشې لاره ما خامې دی یو سړی راته یادېږي زه مخاره ما خامې دی یو سړی راته یادېږي زه مخاره ما خامې دی تاله راغلم نیازکه ستا دپاره ما خامې دی او دا غزل سپیشل د ده دپاره که نه چې د یار کوڅې دي زه یوازې یمه سپي راپسې دي زه یوازې یمه د یار کوڅې دي زه یوازې یمه سپي راپسې دي زه یوازې یمه یاران مې پورې زه راپورې یمه بند تنبی دي زه یوازې یمه هغه زما په حال خبر کې خدایا د هجر شپې دي زه یوازې یمه هغې ته ووایه راغلی یمه زما ګلې دي زه یوازې یمه ساقي ماښام دی او د سیند غاړه ده ترخې نشې دي زه یوازې یمه ساقي ماښام دی او د سیند غاړه ده ترخې نشې دي زه یوازې یمه نیازکه چا له زړه وساتمه بلا قیسې دي زه یوازې یمه نیازکه چا باندې ادوار وکمه تشې دوکې دي زه یوازې یمه ډېره زیاته مننه